تاسو دا منی د موټر سایکل والا په خپل عادتونو باندې د خپل ځان داسې کړی دی کنه چې د معاشرې د خلکو ته نفرت پیدا شوی دی. تاسو په الله یقینو کې زه مخ لکه سیول کپڑو کې هم ګرځو کنه کنه کله کله کیموفلاج وکړم زما د کیموفلاج تصویر کې دی ډېرو خلکو لیدلی ډېرو خلکو نه لیدلی خو لکه مو خولیه کله کله بدله کو دی خلکو کې ګرځم زه. ٹھیک ده نو خلک د خپل ړه آله والوي نو د موټر سایکل باره کې دا مشهور ده یاره چې موټر سایکل څنګه اکسیډنټ وکړي کنه نو خلک تر روان شي مړو یوره کې کسړی بس دی لو یم داسې پکارو نه کوي داسې خیال لري د خلکو وسره هغه انساني همدردي ختمه شوې ده ځکه چې عملونه یې ټیک نه دي. خو زه بیا هم خفه په دې شم کنه زمونږ دا موټر سایکل د زوی له څوک اخلي دا دې کم ځای کې ودرئ چرس او نسوار او سګرټ خو دې پټ ځای له جیب کې وساتي یا چې کور ته دینو چاته بچا سره کی دي چې د سوړه کې به د دیوال کی دي کنه چې ماشومې نو په دغه طریقه به دیاره په پټه په نشه په راوړېدلې سوسایټۍ کې به غلط کینی نو ځایره په دې به راوړېدلې دا موټر سایکل دې د شپې چرته ودرئ کور یې ودرئ مونږ په دې ستړي شو چې مونږ موټر سایکلو باره کې کمپین لګه روزانه زمونږ ناکبندې وي او هغې ته دا ویناوي چې بھائی موټر سایکل یې ودروئ نو دومره ډېرې موټر سایکل دي قسم په خدای چې زمونږ تاڼه او چوکې کې نه ځېږي. ٹھیک شوه او بیا مونږ دومره تیښتې له راشو چې سره د پلار راته هلته ناست دي سره د پلار هلته ناست دي نو مونږ مجبوره شو مونږ څه چل وکړو مونږ ولا ټرافیک پرچی ورکړو ځکه چې بله لار راسره نه دا به کم دی سنبالو نو دې پلارانو ته دا ریکویسټ دی دې پلارانو ته دا پکار دی او خدامو موګل چې وینیسو نو پلار ولا رو غوړو چې کاکا ګوره دا خو ډېر ماشوم دی ډېر ماشوم دی نو دا موټر سایکل ته ولې ورکې یاره وایي خفه کېږي نو څه چل وسره وکړو دغه خفګان دی ګوري او دا وروسته چې بیا ورته مور او پلار دواړه جاړي نو دغې ته نه ګوري زمونږ په کلي کې د یو سړي دوه زامن دواړه په موټر سایکل اول یو مړ شو سمو د پس بیا بل په موټر سایکل اکسیډنټ ما یې مړ شو نو ما ورته زړه خفه شو کنه مې آیا د دې پلار هغه یو سره دغه ونه شو چې دا بل موټر سایکل پرېښو نو مونږ پلارانو ځان دونه بې وسه کړی دی چې مونږ زوی ته نه شو ویلی چې لکه دا موټر سایکل به نه ګرځې نو خو زه دا ویم کنه چې مونږ ته لکه تاسو ما ته وایي هر یو کار چې مونږ پولیس ته پرېږدو په دې معاشره کې داسې یو کار شته چې مونږ په خپل هم کوو زم انسان یې ما تم انسان یې زم پلار یې ما تم پلار یې. ٹھیک ده زما کور کې خو زما وراره چې کومه موټر سایکل وکړ دی زه سره څه کوم زوی خو لا ډېره غټه خبره زوی خو میشتم نه خو کوو نو خدای شته کې مې وشته وي زه چې کله ماشومان په سایکل راوځي کنه نو هغه سره زه ولاړم یا مې ورور ولاړې نو دې خو رو باسي نو ورته ولاړې چې لکه دې کم خوازي او کم خوارازي نو که هر پلار هر مشر هر رور دا کار وکړو کنه نو څوک به سالینسر کوس کی د موټر سایکل نه څوک به پې ون ویلینګ وکړي او قسم به خدای زره دا خپل ذاتی تجربه بیانومه زه به رسالپور کې سچومه په ویلینګ باندې به ما چې په مخکې به چا ویلینګ وکړو نو تا به وکړي سچو ته کنځل وکړل قسم دی لکه دشمن به پای ځغلېدم نو نیوو به مې خو هغې د نر بچي به ځان وجلو بیا به زه ویرېدم یاره که دته ته نور نه دي ځان وژنې لګیا نو زه به ته ایثار شم مې پرېږده چې ځینو ستړې نو څه کوې سره خو لکه بیا مو د پلار نه وچی لکه ته شا ته موټر سایکل ته دا کیریر ودې کس د دې پسې وته داسې یو شی لګولي پکې وته بیرنګان لګولي چې په سړک لمبې کوي او زه پلار یم زه بیا هم تپوس نه کوم چې زویه دا دې وته څه کړي دي په دې به ته څوک کینې نو لږه خپل هم ذمواري وګڼئ صرف هر یو کار پولیس ته نه پرېږدو پولیس د عوامو په تاوان سره پولیس کیږي د عوامو تاون نه بغیر ګورې مونږ سم نشو کولی ډېرې داسې خبرې چې د عوامو تاون نه بغیر نه کیږي دا خلک وایي نه او یاره چې تاسو ته وایي پته ده چې دا پلان کې څوک څوک چرس خرڅوي داسې وایي کنه تاسو ته پته ده چې دا غلا چا کړې ده نو لا اله الا الله محمد رسول الله ما ته تر نن تاریخ دا پته ونه لګېده د ځانه چې دا کوم بنده پته لګي خو زما د ازادي تجربه ده چې تا ما یې راته وایي که مو خیال کړی اکثر لکه پولیس دا سړی بی ګناه بوتلی دی داسې وایي خلک کنه نو مونږ ته خلک وای مو چې سره پنځه بی ګناه مونږ بوزو نو یو پکې ګناهګار روزي خامخه مونږ سره الدین کا چراغ یا غدا ګوتی والا جن نی نه مونږ ته غیبی علم شته دا امستازو خلکو نه مونږه معلومات کو امستازو خلک چې ګمنه مونږ ته دغه علم راکې چې پلان کې بد دی پلان کې ټیک دی پلان کې دا کار کوي دا کار کوي نو زکه دا هم چې دغه جذبه پیدا کوي چې مونږ سره تعاون کوي په معاشره کې ناسور ختمول پکار دی په نیک نیت یو کار کوي کنه قسم په خدای کو څوک درته سم وای زما خو سویم کال دی په دې نوکرۍ کې او بس د ځان صفت نه کوو نه چېکم نن خیو خو شکر الحمدلله الله مو حفاظت کوي او لاګیو بس خپل کوشش کوي انسان په خپل کوشش باندې پړ دی
نو چا ونه ته مخ ته ونه درو چا لکه ما سره دا پلان کیږي کدا سی ولي کړو هغه ته پته ولي کی چې ما غلط کار کړی زکه د نیولې دا سین نه نو چې سو غلط کار کوي نو تاسو په خپل ورته ولي کدا کار غلط کې مکو که په خپل نه شي ولي مونږ دا وای مونږ به کو نو د موټر سایکلو علاج دغه لالا چې دا مور پلاری پوي کی دا الیمان صاحبان د ممبر نه داسې مسلې شروع کی د جمعې په ورځ داسې خطبه شروع کی چې بای دا کار چې کمنو بد دا کوي دا مکوي خودی کې مین کردار چې کم دی نو د مشر رور دی.